د خیبر پښتونخوا غرنۍ سیمې بټګرام ضلع کې یو داسې کورنۍ چېرته چې درې کسان دوه وروڼه او یو خور د پولیو له وجې معذوره شوي او د بېوسۍ ژوند کوي. د دوی پلار خاکي ریمان وایي د لوی ازمېښت لاندې راغلی او ژوند یې ګران شوی دی. ډاکټرانو دا خبره کوله چې د دو پولیو وه، پولیو اوس بګړاو شوی ده، لینګو ته کوزه شوی ده، دو اوس نه سمېږي، د دو علاج نه کېږي. جو مونږ به غلی شلو، مونږ سره پیسې میسې نه یا مجبوره یو ګرځولو ته، پله دې پله شیشه نه یو. یو دوه ځله مونږ بوتلي دي پیسې چا نه اخیستې وي، هغې نه پسته جو بیا ډاکټرانو دا خبره کوله چې د دو علاج نه کېږي یا دا مه ګرځوه. دوه ویشت کلنه روح افزا، شل کلن زین الله او دیارلس کلن شعیب الله د بېوزلې کورنۍ سره تعلق لري او د کړاوونو ډک ژوند کوي. خاکي ریمان وایي په کور کې درې فالج شوي ماشومانو لپاره یو ویلچیر لري او نشي کولی چې بل ویلچیر واخلي، ځکه چې مالی وضعیت یې خراب شوی او د ډیر وخت راهسې دې هم په کور لکه د بندي اوسي. یاره دا د دو پالنه ډیره ګرانه ده، معذوره جات کې ساتل ډیر ګران کار دی. دول ته متیازو تکلیفي، ګرځولو تکلیفي، خوراک اسکولو دوته تکلیفي، نو هر سبا هر ټایم کې ورته خیال به ساتي او کینې به ورسره خوځېدی نه شي، لرې اپله دې پله تللی نه شي. جو دغه بندیوانه یې ورته نو ډېره پریشانۍ سره دوه خپله زندګي لکه وکاږي. ډاکټران وایي د دا ډول پیښو نه خوندي پاتې کېدو یوازنۍ لاره ماشومانو ته د حفاظتي ټیکو تر څنګ د پولیو ضد ساسکي ورکول دي. خو خاکي ریمان وایي د واکسینو په اهمیت باندې بې خبره وو او اوس مهال په خپلې کړنې ډېر پیمانه دی. دی وایي کروندګر دی، خو په غرنۍ سیمه کې د دریو فالج شوي ماشومانو سره دغه کار اوس ګران شوی، ځکه چې دا ماشومان یې اوس بل څوک نه لري چې دوی ته پام وکړي. مور د دو مړه ده، مخکې ژوندی وه، هغې به اپله دې پله باتروم ته ګرځوله، اپله دې پله څه نه څه منډه تړه، خوراک اسکل به وله ورکول. اوس مور یې مړه ده، زه یم، نو که زه نه یم نو بیا به الله پاک دوله رزق رسوي، دا خبره نه ده. ولې ډېر مشکلاتو سره زما دا سوچ فکر دی، نو دو به څه کوي، دغه سوچ فکر دی. نو دغه ماشومان په داسې ناروغۍ اخته شوي چې ترې بچ پاتې کېدی شول، خو ناپوهۍ او بې احتیاطۍ د دوی سره د ټولې کورنۍ ژوند اغیزمن کړی. صدام حسین خان، وایس آف امریکا، ډیوا، بټګرام.